میڈیا نے علاوہ نور کسان گراؤنڈ تا نرا ننوگی روز پبلک اسکول ماشومان چی پجامرود کی دی اسکول دی پریڈ دی پریڈ پاولائی و نمایا اوز با زمان بطرون مشر ملمانا اجازت نمالی دی پریڈ دی شروعاتو سلامی ایرکل لاتنا تاوٹے کھاؤ آدھے دستے کماندر زمان دے درون مشر ملما ویری گوڈ دا مندے درانو ملمانونا کماندر روشن پبلک اسکول دا پریڈ اجازت روخ کلو میڈیا والا میرا بانیوں کوئی چڑیر نہیں دے ماز آئی کی نہیں پناستا بندے رو گئی کورے بے لنڈی کوتال پریس کلاب اور دی جمرود پریس کلاب ساتھیانو ڈیرہ مننا ویری گوڈ بالکل پوجوں دا کرگلان میں پیر لکھنا تکاؤں سکا چھ مونگی تاسو تا تکاؤں چھ گولو کو یا ویکتا اٹھ کو آہا شیخان شہید کا بیٹا دیمون سے ترون مشتر ملمانے وہ دیکھا اولا سنا دا گورا ہوتا واہ اس کا مطلب ہے کہ میں پاکستانی چیتا ہوں واہ ویری گوڈ اس عبدال میں اتفاق کو چلے آہا دے ہاتھوں کا لو مشروب واہ واہ ایسے مطلب ہے کہ جماعت محمد کے لئے دوست آئے ویری گوڈ پاک آرمی کے بچے میڈیا والا کینو مرا مگلی چیکن پا ماز کے ولاری ہو واہ آج اپل وطن خاور فرمان آبادی پاکستان اور تاسو زندہ باد آواز ورکو آج زمان درانا ملمانا ایزی صاحب شفیق شیر صاحب اور نور گنشمن دا دے ماشومانو دے پریڈ نا خوندنا لی آقا خاموشی اختیار کیا ویری گوڈ تلور کسانو تلور ماشومانو تلور سوڈنٹانو زمان درانو ملمانو لا سلامی ورکرلا ویری گوڈ اکثر دے پاک فوج والا جوان دا سے پا پریڈ کے گئی ہاں ٹولی طریقے دا روشن پبلک اسکول پرنسپل اور دا ٹیچر دویتا خودلی رہی دا دیر بات کرو چی داوا شمان مخی سکائی واہ گوریلیا وہ دیکھا اولا سنا کلیپے زبردست زبردست بیٹا Very good, very good, absolutely. مہمانوں کو تعلیم دینے کے بعد انہوں نے جالے کا رو کر دیا دادیرہ بات کورو چھے میرے والا لکینو مل گئی واہ دیر اللہ دا کلاریان لگلا تُنے ٹکاو چھلا مخامخ دلاریو میرا بانیو کے یار دا مول خال چیتا صاحب سے رضائی کا پکینو میں کتا سی ایسا ہم کا وہ زمون گیسی لڑی کو تر جناب عمران سے شفیق شیر سے اور نور سے کم دی آغا دے دو ماشومانو دا دے
چې کم پریډ شروع کړای ډېر خوندونه ترې رالي. ویلسن وزیر صاحب هم په دې موقع باندې موجود دی. ویری ګډ وټکول لاسونه په ایمانداري وتا لیکن واہ داسې ښکارېږي چې زما پر خیال درته وي والدین صاحب پاک آرمی کې پاتې چې دوی ته دومره زبردست ټریننګ ورکړی دی. د دې نه بعد ګورو مخکې دا سټوډنټان مخکې څه پرفارمنس ورکوي. کسان مخکې ما پرېږدلو چې کوم دی مونږ یې لنډې کوتل پولیس ولئ. ویری ګډ وټکول لاسونه یې ته. ویری ګډ دې مطلب دا چې موږ د دې ملک مټي یو. ډېر زبردست پریډ دغه ماشومان وکړلو. موږ د پرنسپل حاجي محمد صاحب د روشن پبلک سکول او د هغې ټیچر د ټولو سټوډنټانو د نورو مېلمنو نه شاهد شنواري صاحب نه او اسرائیل معراج الدین صاحب نه اجازت غواړي او بیا د هغې نه بعد د کراټو پروګرام شروع کېږي. جمرود علاقې نه راغلي د روشن پبلک